بسم الله الرحمن الرحيم. نن زمون کا ٹاپک دے کلیمٹوموناس اینڈ والواکس، یعنی مطلب سیمیلارٹیز اینڈ ڈیفرنسز بٹوین کلیمٹوموناس اینڈ والواکس. دا کلیمٹوموناس او دا والواکس په منځ کې یو شان والے او مختلف والے، یعنی په کم کم لحاظ باندې دا یو شان دي او په کم کم لحاظ باندې دا یو بل نه بدل بدل دي. نیاز ساتي اول نمبر مونږ سیمیلارٹیز لرازو یو شان والے دا، نو دا هم د کینډم پروټیسټرا سره تعلق ساتي. کلیمٹوموناس او والواکس چې کوم دي دا هم د کینډم پروټیسټرا سره تعلق ساتي. دا چې کوم کلیمټوموناس دی نو دا د الجی جینس دی، او چې کوم زموږ سره والواکس دی نو دا هم د الجی یو جینس دی. ٹھیک شو؟ یعنی مطلب په دې کې زموږ سره بیا ډېر زیات سپیشیز دي او په دې کې بیا ډېر زیات سپیشیز دي. دننه صحیح ده؟ په الجی کې زموږ سره کوم قسم الجی؟ گرین الجی. او دا هم زموږ سره دغه شان دي، گرین الجی دی. دا چې بیا زموږ سره د کوم ګروپ سره تعلق ساتي هغه ته کلوروفایسی یا کلوروفایټا ګروپ. صحیح ده؟ کنه د دې سره تعلق ساتي او دغه شان دي کلوروفایسی یا کلوروفایټا ګروپ سره دا هم تعلق ساتي. کلوروفایسی یا کلوروفایټا نه مطلب دا دی چې په دوی کې کلوروفیل دی. په کلیمټوموناس کې کلوروفیل دی او په والواکس کې هم کلوروفیل دی. نه مطلب چې په چا کې کلوروفیل وي تاسو ته پته ده چې هغه فوټوسینتیټیک وي، هغه فوټوسینتیسس پکې کېږي او خپل خوراک پخپل تیاری اټوټرافیک وي. نو مطلب دا دی چې دا هم فوټوسینتیټیک دی او دا هم زموږ سره فوټوسینتیټیک. دا هم یوکاریوٹک دی، یعنی مطلب نیوکلیس او میمبرین باونډری ارګانلز پکې موجود دی. او دا هم یوکاریوٹک دی، یعنی مطلب نیوکلیس او میمبرین باونډری ارګانلز پکې موجود دی. دا فلیجلیټډ وی کلیمټوموناس، یعنی مطلب مومنٹ کولی شي، لوکوموشن کولی شي، یوزن بل ځای ته تللی شي. او دا شان دي دا هم فلیجلیټډ دی، یعنی مومنٹ، یعنی لوکوموشن کولی شي، یوزن بل ځای ته تللی شي. خو دا چې کوم والواکس دی نو دا زموږ سره دسی دا ډیر سنس راځم شي، یعنی بار شان دي جوړ کړی کنه. نو بیا بار چې کنه زما کې باندې څنګه غړي داسي داسي غړي کنه داسي روان وي. دا شان دي زموږ سره چې کوم دی نو والواکس هم په وګ کې دا شان دي مومنٹ کې روان وي، په دې ته مونږ رولینګ مومنٹ وایو. او دې ال چې بیا مونږ رولینګ ال جی هم وایو. صحیح ده؟ نو هر څنګه چې دا، یعنی مطلب دا مومنٹ کې ولشي فلیجلا پکې موجود دی، یوزن بل ځای ته تللی شي. او دا هم مومنٹ لوکوموشن کولی شي، یوزن بل ځای ته تللی شي. دا هم زموږ سره سپیریکل یا اول وی، یعنی مطلب ګول وی. او د دې سیلز چې کوم دی نو دا هم زموږ سره سپیریکل یا ګول وی. صحیح ده؟ او دا چې کوم دی زموږ سره په فریش واټر کې اوسېږي، یعنی مطلب په هغه اوبو کې چې په هغه کې د مالګې مقدار کم وي، په سمندري اوبو کې دا نه اوسېږي، په فریش واټر کې اوسېږي. او دا هم زموږ سره په فریش واټر کې اوسېږي چې په کوم کې د مالګې مقدار کم وي. او د دې باډي چې کوم دی نو هغه هیپلایډ دی، یعنی هاف نمبر اف کروموسومز وي د دې په جسم کې. او دا شان دي دا هم د دې باډي هم هیپلایډ وي، یعنی هاف نمبر اف کروموسومز وي کې ان وي، صرف ان. یعنی مطلب کوم د خپل ځان واخلو زموږ د باډي ډیپلایډ دا 2n 46 کروموسوم. خو کوم خپل هیپلایډ سیلز واخلو سپرم یا ایګ نو هغه هیپلایډ، یعنی صرف ان جی کوم دی مطلب زموږ سره هغه بیا 23 کروموسوم دي. صحیح شو؟ مونږ راځو ډیفرنسز لوس. نو یاد ساتئ چې په ډیفرنسز کې مونږ دا خبره کوو چې یعنی مطلب دا زموږ سره یونی سلولر دی. کلیمټوموناس زموږ سره یونی سلولر دی، سنگل سیل دی. او دا سنگل سیل چې کوم دی سنگل ارګانیزم هم دی، یعنی سنگل سیل یو سیل وی. او هغه چې کوم دی نو د ژوندۍ ټول کارونه ځان له خپل پر کولی شو. دې موږ سوا یونی سلولر ارګانیزم. خو چې کوم زموږ سره والواکس دی نو والواکس یونی سلولر کلونیل دی، یعنی مطلب دا هم دا کوم سنس چې بکی دی دا یونی سلولر ارګانیزم په تاور باندې اوسېدل شي. خو د خپل ژوندۍ ټول کارونه ځان له خپل نشي کولی شو، په دې وجه باندې نمشي اوسېدل، یعنی مطلب انډیپندنتلی ژوندۍ نشي تیرولی. په دې وجه باندې یو والواکس سیل بل والواکس سیل بل والواکس سیل بل والواکس سیل، یعنی مطلب زموږ سره چې کوم دی یو کلونی جوړه کی. صحیح ده؟ نو دا کلونی په شکل کې اوسېږي. او په دې کلونی کې د 500 نه مخله د 50,000 یا د 500 نه مخله د 60,000 پورې سنگل سنگل والواکس سیلز راځم شي او یو کلونی چې کوم دی جوړه کی. صحیح ده؟ دا چې کوم دی زموږ سره والواک کلیمټوموناس نو دا کین لیو انډیپندنتلی. کلیمټوموناس ځان لا پاتې کېدل شي. خو چې کوم زموږ سره والواکس دی نو کین ناټ لیو انډیپندنتلی، دا په ځان لا باندې نشو اوسېدل، یوازې چې کوم دی نو دا نشي پاتې کېدل. دا به خامخا د کلونی په شکل کې اوسېږي. صحیح ده؟ دا ولې یوازې پاتې کېدلی شي؟ دا ځکه یوازې پاتې کېدلی شي کلیمټوموناس چې په دې کې ډیویژن اف لیبر امنګ ارګانیلز شوی دی. چې کوم ارګانیلز دی په دوی کې نو په هغه کې ډیویژن اف لیبر شوی دی، یعنی مطلب زموږ سره مایټوکانډریا چې کوم دی نو د دوی لا انرژي ورکوي. رایبوسوم پکې پروټین سنتسیس کوي، کلوروپلاست پکې فوټوسنتسیس کوي، اندوپلازمیک ریټیکولم پکې نور سیسونه جوړوي سنتسیس کوي. او دا شان دي ګالجی باډیز چې کوم دی نو هغه پکې پیکینګ کوي. صحیح شو؟ نو زموږ سره چې کوم دی نو ډیویژن اف لیبر امنګ ارګانیلز شوی دی. یو ارګانیل یو کار، بل ارګانیل بل کار، بل ارګانیل بل کار. نو په دې وجه باندې زموږ سره چې کوم دی نو د ژوندۍ هغه کارونه ټوټل سره تر سي او دوی از ا کمپلیټ ارګانیزم ژوندۍ ته راوړي شي. کبل طرف ته مونږ راځو دل دل اوالواکس لانو په دې کې ریلیجن اف لیبر چې کوم دی نو هغه امنګ د سیلز اف د کلونی شوی دی. یعنی مطلب سوال واکس سیلز یو کار کوي، سوال واکس سیلز بل کار کوي، او سوال واکس سیلز
بلکې په دې طریقه باندې د بیجکم ډیویژن اپ لیبر دی د کار کولو او د تقسیم دی نو هغه زموږ سره د سیلز په بیس باندې شوی دی صحیح او دلته چې کوم دی نو د ارګنلز په بیس باندې شوی دی نو د ارګنلز په بیس شوی دی نو یو ارګنل یو کار کوي بل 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 نو په دې طریقه باندې د بیس زندگی هغه ټول کارونه کیږي او دوی ایز ا کمپلیټ ارګنزم زندگی تیرولی شي خو دلته کوم دراشو نو دا زموږ سره سنگل سنگل والواکس سیلز را جمع شوی دی او زموږ سره یو والواکس کالونی جوړ کړی دی نو په دې کې سیلز یو کار کوي سیلز بل کار کوي سیلز بل کار کوي نو په دې طریقه باندې زموږ سره چې کوم دی نو د ټولې زندگی کارونه سره ترسي په فرض کې مونږه چې سنگل سیل را واخلو نو هغه انډیپندنتلی نشي پاتې کېدلی یوازې زندگی نشي تیرولی ځکه چې هغه خو د زندگی څه کارونه کولی شي خو څه کارونه به نشي کولی نو په دې وجه باندې هغه انډیپندنتلی نشي پاتې کېدلی ٹھیک ده د دې کوم سنگل سیل را واه بس سنگل سیل ارګانیزم دی خو یعنی مطلب دا چې کوم سیل سایز دی د دې ما هغه سمال دی وړ کې وی دا سیل وړ کې وی او کله دې نو موږ سنگل سیل را واخلو نو دا هغه سایز چې کوم دی نو غټ وی دا کلمړوناس په نسبت باندې سې شو زموږ سره چې کوم کلمړوناس دی نو د دې دا سیل چې کوم دی دا سیمپل وی او دا چې کوم دی نو دا زموږ سره ایڈوانس وی یعنی لګ کمپلیکس وی یعنی ایوال وی سې دا کوم دا لګ ډیر ایوال شوی وی نو په دې وجه باندې دا خو زموږ سره چې کوم دی سنگل سنگل سیل هم ایوال شوی وی او بیا دا چې کوم دی نو زموږ سره یعنی مطلب ډیویژن اپ لیور باندې سیلز کې شوی دی نو دا ورورو ملټی سیلولریټی طرف ته خبره زی یعنی مطلب مونږ ملټی سیلولر یو نو په مونږ کې چې کوم دی نو د سترګو والے سیلز لیدل کې د غوږونو والے سیلز او لیدل کې د معدې والے سیلز چې کوم دی ډایجیشن کې د ګردې والے سیلز چې کوم دی هغه فلټریشن کې دماغ والے سیلز چې کوم دی نو هغه سکی میسجونه او سوچ او یو سبب سکی نه مطلب ډیویژن اپ لیور چې کوم دی نو ورورو ملټی سیلولریټی طرف ته زی نو یعنی مطلب والواکس سیلز چې کوم دی دا زموږ سره شوی دی ایوارډ دی لګ صحیح ده کنه مطلب کې کمپلیکس دی کوم کا ډایګرام دراشو نو دا والواکس چې کوم سنگل سیل دی یو نو دا از ا سنگل ارګانیزم هم دی مونږه لړو چې دا یونی سیلولر ارګانیزمز دی نو دا ارګانیزم هم دی او سیل هم دی دا کلمړوناس وس کوم غدي ته وګورو نو دا اوټر موست بلیک کلر چې کوم باونډري لري نه چا شپیر تاسو وی دی ته مونږه سیل والو بیا د دې سیل والو نه دنه چې په دې ریډ کلر چې کوم باونډري تاسو وی دی نو دې ته مونږه بیا سیل ممبرین وایو او دې سیل ممبرین چې دنه دا کوم خالی خالی ځای وي نو دې ته مونږه سوال یو سایټوپلازم ورته وایو بیا په دې سایټوپلازم کې د ټولو نه غټ چې کوم زموږ سره یو شیپ یا کپ شیپ ارګانل موجود دی نو هغه ته مونږه سوال یو کلوروپلاست ورته وایو په دې کلوروپلاست کې دنه زموږ سره تایلکارد ممبرینز دی او کدی ته ریکارد ممبرینز کی زمون سره جکم دی نو سمو جد دی کلوروفیل موجود دی په دې وجه باندې دا فوتوسینتیسس کوي په دې کلوروپلاست کې د نن جکم دی نو یو باډي موجود دی هغه ته پایرینایډ وایي دا سٹارچ سٹورینګ باډي دا چار جامیر چې کوم دا جمع شوی دی نو بیسیکل شکل کې نو دا زمون سره سٹارچ بیسیل دا شان دی کوم کا دی زل راشو تیر مطلب زمون سره دی کلوروپلاست کې یا کلوروپلاست راخوا کې جکم دی نو زمون سره څه موجود دی آیس پارک موجود دی دا ریډ کلر کې جکم ښکاری دی دې ته موږ سټیګما هم وایو دا اصل کې فوټو ریسپټر دی یعنی مطلب لایټ چې کوم دی نو ریسیو کوي نو دوی تر ډیر زیات تیز لایټ مې نو هغه هم سنس کې نو دا غزه نه لګو دښتي خو هم دا ورشي کوم دی نو دا زموږ سره چې لایټ سنس کې نو د دې د پاره چې مطلب دا لایټ طرف ته زی او چې لایټ طرف ته لاړ شي نو ال تبیا سکیږي فوټو سنتیسس کې کیږي صحیح ده نو دې ته سم مومنټ دا چې کوم د رڼا په موجودګۍ کې کیږي د موږ فوټو ټیکسس وایي صحیح ده کنه مطلب رڼا باندې چې کوم دی نو ریټایم کې او دا شان دي کدي زره مونږ راشو نو دا به کی نیوکلیس دی او دا نیوکلیس سره پاګی کوم دی دا به کی زمون سره اندوپلازمیک ریټیکولم دی کدي زره راشو دا زمون سره سی دی گالجی باډیز دی دا کوم نو وګورو دا زمون سره مایټوکانډریا دی او کدي نه مونږ راشو دا زمون سره کنټراکټایل مولیکولز دی چې دا په اسمو ریګولیشن کې هیلپ کوي یعنی مونږ وایو چې دا په فریش واټر کې اوسېږي نو کفرس کې د اوبو مقدار کم وي نو کنټراکټایل مولیکولز دی ته وګور کې او کفرس کې د اوبو مقدار به کې سیوا وي نو کنټراکټایل مولیکولز یې د سیل نه بهر ته وګاسي دی ارګانیزم نه بهر ته وګاسي صحیح نو دا په اسمو ریګولیشن کې هیلپ ورکي او دا چې کوم زموږ سره دی موږ وایو چې دا فلیجلیټر دی نه مطلب دا به زموږ سره ټو فلیجلاري چې دا د مومنت لپاره په کار راځي اوس کله خو موږ دا والواکس ډایګرام دراشو نو والواکس چې کوم زموږ سره سنگل سیل وي نه دا موږ وایو چې دا 500 نو واخله د 50000 یا د 60000 پورې سیلز راځم شو یو کار نه جوړه کی خو کوم موږ د سنگل سیل ډایګرام دراشو یو سیل دی نه واخلو ډایګرام یو ګورو نو هغه هم زموږ سره د چا په شان دی د کلیمړوناس په شان دی وس زګی چې وګورئ سور سیمیلاریټیز مونږ وګورئ نو مطلب دا زموږ سره په ډایګرام کې سیمیلر دی سنگل سیل چې مونږ راوخلو نو زموږ سره چې کوم والواکس سنگل سیلز کې نو هغه هم د پښان دی خو سره ډیفرنس کې دا دی چې مطلب دا زموږ سره سنگل سیل سنگل ارګانیزم پاتې کېدلی شي او کومه دا والواکس سیلز را راشو نو بیا دا والواکس په کیس کې زموږ سره دغه سنگل سیل یا سنگل سیل نشي پاتې کېدلی بلکې زموږ سره ډیر والواکس سیلز راځم شي نو په شریک باندې بیا زندگی تیرې د کالونی په شکل کې اوسېږي ما وخت سره دی وې دا چې مطلب زموږ سره دا د بال په شکل کې وي د بال په شکل کې وي دنه نشي کوم ځای وي نو هغه خالي وي
بال چې څنګه وی کنه بال چې تاسو کټ کئ فوټبال واخلې یا دا سیمپل کرکټ والا بال واخلې نو دا چې تاسو کټ کئ نو دا نه خالی وي صرف دیوالونه وي دا که شان کې د دې هم زمون سره کوم وال واکس کار نه وي د دې هم صرف دیوالونه وي په دې دیوالونه کې چې کوم د وال واکس سیلز موجود وي دا نه دا خالی وي نو چې کوم زمون سره دا بهر سیلز دي نو په دې کې زمون سره فلیجلا موجود دی او دا چې کوم د مومنت کې مدار رولینګ ټایپ اپ مومنت کې زمون سره سیدا بل زمون سره چې کوم ډیفرنس دی نو هغه د ریپروډکشن ته لحاظ سره دی کلیمډوموناس او پوالواکس ورډ کې زموږ سره اسیکشوال ریپروډکشن هم شته او سیکشوال ریپروډکشن پکې هم شته صحیح ده کنه نو اول نمبر موږ راځو کلیمډوموناس کې اسیکشوال ریپروډکشن او سیکشوال ریپروډکشن لا بیا موږ پوالواکس کې اسیکشوال ریپروډکشن او سیکشوال ریپروډکشن لا راځو نو په کلیمډوموناس کې چې کوم اسیکشوال ریپروډکشن دی دا زو سپورز فارمیشن په دغه کې زو سپورز پکې جوړیږي زو انیمل ته ویني مطلب په دې هغه قسم سپورز دي چې په دې کې فلیجلا موجود وي او دا مومنت کې په دې وجه باندې دې قسم سپورز زو سپورز وي نو خدا په فیوربل کنډیشنز کې جوړیږي زو سپورز فارمیشن ان فیوربل کنډیشنز چې کله کنډیشنز فیوربل وي برابر حالات وي نو باغې کې زو سپورز جوړیږي موست کامن ټایپ اف اسیکشوال ریپروډکشن ان کلیمډوموناس په کلیمډوموناس کې زموږ سره دا زو سپورز فارمیشن والا ریپروډکشن چې کوم دی دا موست کامن ټایپ اف اسیکشوال ریپروډکشن دی او په دې کې زموږ سره دا سټروشي چې فلیجلا په لاسټ شي چې کوم سیل وي نو دا فلیجلا سې کې لاسټ کې یعنی مطلب دا زموږ سره کلیمډوموناس دی نو دا کلیمډوموناس فلیجلا لاس کې او دا زموږ سره د رشان دی سټراکچر د کنورټ شي په دې کې بیا زموږ سره چې کوم دی نو مطلب ریپیټډ مایټاسیس وشي یا مطلب ملټیپل فیشن یا مایټاسیس وغیرہ چې کوم دی وشي مطلب ریپیټډ ډیویژن پکې وشي نو په دې کې زموږ سره دا سټراکچرز جوړ شي دا نه بیا دا سټراکچرز چې کوم دی بهر ته ریلیز کی په دې کې زموږ سره چې کوم دی نو فلیجلا وی نو دې قسم سپورز زموږ سره زو سپورز ورته وایي او دا زموږ سره هډ لاین وي ځکه چې چونکی دا باډي هم هډ لاین را او دا چونکی د مایټاسیس په ذریعہ باندې دا سلیویژن وشي نو سیم نمبر اف کروموسومز دلته هم هډ لاین دا هم زموږ سره هډ لاین کروموسومز را روان دي او په دې کې چې کوم زموږ سره زو سپورز دی نو دا بیا بیا ورک شي زموږ سره واپس کلیمډوموناس ته نو په دې طریقه باندې زموږ سره چې کوم دی سیکشوال ریپروډکشن کیږي اوس کوم دی سیکشوال ریپروډکشن لراجو نو سیکشوال ریپروډکشن د دې ایسوګیم سپیک دی ایسو مینز سیم کنه نو مطلب په دې کې چې کوم فیمیل گیمټ وي او میل گیمټ وي نو هغه دواړه سیم وي په دې وجه باندې موږ ډیفرنس کې نه شو کولای نو دې قسم ریپروډکشن ته موږ سو ایسوګیم سپیک یعنی سیم گیمټ شو کیږي په دې کې هم زموږ سره چې کوم دی لاس اف فلیجلا راځي یعنی مطلب دا زموږ سره کلیمډوموناس دی نو دا فلیجلا لاس کې دا سره موږ سټراکچر د کنورټ شي په دې کې بیا زموږ سره ریپیټډ ډیویژن وشي یعنی مایټاسیس نمبر اف کروموسومز پکې چینج کیږي چینج کیږي نو زموږ سره چې کوم دی نو ملټیپل ټایمز ډیویژن پکې جوړ شي نو زموږ سره پکې داسې سټراکچرز جوړ شي بیا دا چې کوم دی نو زموږ سره سکی ریلیز کې نو دا زموږ سره سکی ګیمرز دی صحیح ده نو په دې کې دا زموږ سره چې کوم کې د مایټاسیس په ځل باندې راغلي نو دا هم هډ لاین دی صحیح ده کړو خو مطلب دا چې کوم زموږ سره ګیمرز دی دا د زو سپورز په شان دی خو د زو سپورز نه په سایز کې سني لګوال دی صحیح ده کنه دا ګیمرز بیا دا ګیمرز چې کوم دی زموږ سره دواړه دوا پکې د یو بل سره ملاو شي او چې کله دوه ملاو شي یعنی مطلب به زموږ سره یو ام ان دی کنه او بل ام ان دی نو ان ان چې د یو بل سره ملاو شي نو زای کوډ جوړ کیږي یعنی مطلب 2 ان جی صحیح ده کنه نمبر اف کروموسوم پکې ډیپلای شي دا ډیپلای نمبر اف کروموسوم ولا زای کوډ چې کوم دی دا بیا میاسیس وکي د میاسیس پر رزلټ کې سپورز جوړ شي هغه سپورز څنګه میو سپورز وایو او دا مطلب زموږ سره نمبر اف کروموسوم واپس هاف تر شي هپلای شي او دا چې کله بیا ریلیز شي نو زموږ سره دا د میو سپورز دی او دا میو سپورز چې کوم دی نو بیا واپس زموږ سره کلیمډوموناس ته ډیولپ کیږي نو دا زموږ سره سیکشوال ریپروډکشن او ای سیکشوال ریپروډکشن په کلیمډوموناس کې اوس موږ راځو والواکس لا نو والواکس کې چې کوم ای سیکشوال ریپروډکشن دی نو هغه په داسې طریقه باندې کیږي چې مطلب ما مخکې او ای داسي چې یاره مطلب زموږ سره چې کوم دا والواکس ته کولو دی نو دا د بال په شکل کې وي یعنی مطلب صرف په سیړونو باندې چې کوم دی نو دا سیلز ارینج وي د نن چې کوم دی نو دا خالي وي نو کوم دا سیړونو والے سیلز مطلب داسې راوخلو چې دا مطلب زموږ سره هغه سیړونو والے سیلز دي نو دا به زمون سره فلیجلا دی او دا مطلب هغه سیلز دی نو دې کې زمون سره چې کوم دی یو قسم سیل په کې چې کوم دی هر یو سیل چې مطلب زمون سره پروډکشن کې ساخلی نو هغه په سایز کې غټ شي او فلیجلا لاس کی نو مطلب دا زمون سره نور سیل په خپل ځای باندې پاتې شول او دا سیل په کې زمون سره په سایز کې غټ شو او فلیجلا لاس کو په دې کې زمون سره چې کوم دی ریپیټډ ډیویژن وشي مایټاسیس او د دې په رزلټ کې چې کوم دی زمون سره په کې دنه نه دوه سیلز جوړ شي بیا به کې زمون سره چې کوم دی سلور جوړ شي او بیا به کې زمون سره مطلب د شانتي ریپیټډ ډیویژن کیږي کیږي او زمون سره چې کوم دی ملټیپل سیلز په کې جوړ شي نو اوس دا زمون سره ډاټر کالونی شو یعنی مطلب په پیرنټل کالونی کې دنه نه ډاټر کالونی جوړ شي نو فار ایگزامپل کې دا زمون سره په دې سیلز کې چرته جوړ شوی نو دلته به کې ډاټر کالونی جوړ شي یعنی مطلب زمون سره په پیرنټل کالونی کې دنه نه ډاټر کالونی بل جوړ شي نو دا به چې زموږ سره چې کوم دی نو په پیرنټل کې باندې سره سره ډاټر کې باندې بل جوړ شو ټیک دا د شاندې کې دلته جوړې دي شي دلته جوړې دي شي دلته جوړې دي شي صحیح نو دا زموږ سره دا غړ چې کوم دی دا پیرنټل کې باندې دا بل چې کوم جوړ شو دا ډاټر کې باندې دا سټیم پاس چې کوم دی نو دا سکی بهر ته ریلیز کی صحیح شو
was coming the sexual reproduction la rashum sexual reproduction to be oogenous type the oogenous mung dita hoy che ek paki maujood bhi haga nan motile flagellum flagella pasin dami aw da pa size ke ghatavi aw sperm che kem den baale pasin flagella vi aw yani matlab wa mung sara che kem de pa size ki wuru ke aw moment ke oreshi no mung sara che kem oogenous type sexual reproduction de nada sexual oshi yani matlab da mung sara surface wale cells di نو سا قسم سیلز دی کسان سر سپیشلائز شی چی دا آگی که بس پرم جوری دی او سا سیلز سپیشلائز شی چی دا آگی که با ایک جوری دی نین مطلب زمون سر جی کم دی دا سرفیس سیلز دی مون در آواز دی بدی که لیٹس پر اگزمپل زمون سر سپرم جوری دی بدی که ایک جوری دی نو بدی که بزمون سر جی کم دی ریپیٹڈ ڈیویژن بکی وشی مطلب دا یونه با دو جوری شی دا دوان سلور دا سلور نا چی کم دی نو اتا دا اتا و نشپارس شپارس نا دو در شو دا سی ریپیٹڈ ڈیویژنز بکی وشی نو دی پر زر که با بای فلیجلیٹر سپرم یعنی مطلب هاگ سپرم با جور شی چی دو فلیجلی و پسی موجود بی هاگا و پدی که جور شی او پدی که نمون سر ڈیویژن میویژن و نشی خو یعنی مطلب یو سنگل ایک پکی جور شی سیگا نو گوری دا خو زمون سر هپلائیڈ باڈی وی دوال واکس نو پدی که چکم نمون سر ڈیویژن وشن نو پدی که وهم دمون سر آتا هاف نمبر آف کروموسومز وی هپلائیڈ وی او چی کل زمون سر بیا مطلب دا زمون سر هاگا سرفیس سیلز دی او دا که زمون سر هاگا سیل دی پا کم که چی ایک جور شده دی یعنی مطلب دا زمون سر ایک دی او سپرم چی کم دی نو دیتا دنن انتری ہوگی نو یعنی مطلب دا دی چی سپرم هم این دی او دا ایک هم این دی نو این و این با دیو بل سر میلاو شد زمون سر بسرور کی زایگور بجور کی زایگور سر دی تو این دی پا دی که زمون سر دایرک بیا میاسی سوشن دا میاسی زمون سر مونتا پا دی چی دا ریڈکشن ریویژن دی نمبر آف کروموسوم تا کی واپس اپلائیڈ کی گی نو بدی که زمون سره جکم دی نمبر اپ کروموسوم واپس ان تراشی او بدی که بیا زمون سره جکم دی نو مایٹاسیس کیږي یعنی مطلب زمون سره وبکی نمبر اپ کروموسوم نور نه هاف کیږي او زمون سره جکم دی دا نمبر اپ سیل سیوا کیږي نو یو بل داټر کولنی کې جکم دی زمون سره جوړ شي یعنی مطلب زمون سره په پیرنټل سیل کې دا سیکشوال ریپروډکشن پر ځای باندې په پیرنټل کولنی کې دا سیکشوال ریپروډکشن پر ځای باندې هم زمون سره داټر کولنی جوړې دلی شي یعنی مطلب دا به کې زمون سره لیس فار ایگزامپل بلا کولنی شو داټر کولنی شو ٹھیک دا نو دا شان کې دلتم جوړ شو دلتم جوړ شو دلتم داس به کې نوري هم جوړې دلی شي سټیم پاسټ کم دا رپچر شو زمون سره کم دا داټر کولنی تی بهر تا ریلیز شي.